numai de aici vă jubă dați ca de ci da acum cea da filmătii sări de o de cum când mă de cări de un bine la mun foarte o pe te pac bandi mun tata da o ai ci da acum cea o drava mă a la acum cea mâng de refân mășe zagi se fătru bandi șucar alhamdul drău omul drău au filmătii sări de da mân de tăr de sări de da arz da drogu da pesalu da khabaru cel vor culu al sări de nu inșallah zama پدریو ویلج کونسلو باندې ما که سان چې کوم درولې دي هغه زمونږ یو راترز وی پرخاد دی او یو زمونږ دا پرخادی دا زمونږ رو دی احمد شاه د عزیز خیلو په دغه دی د پټوار مې میاګانو په ویلج کونسل باندې دا پرخاد دی پرخادی دی نو ان شاء الله تاسو نه دا امید لرم دا توقع لرم چې ان شاء الله د خیر تاسو بل دی لا خبر ولې سر دا ورته خیر ورکوي او بل زمای عزت مندو مشرانو کشانو یو سړی باندې خپل عزت گرانی ناغه باندې بل عزت هم گرانی او یو سړی خپل داسی ناغه دا بلم داسې ښکاری کمې خبرې چې خلکو مونږ پسې شروع کړې دي او دا خلکو کمې خبرې هوکې چې را دوه پیسې خوړلې او دوه پیسې لس لک روپیا د پلانې خوړلې دیندې نو زه هم داسې د الله په کور کې چې یو سړی ولاړي او د دې دونه علم مطابق د دې دونه پوهې مطابق دا الله فکور کی دروغ وای نزویم خدایا چا غټیم تاسو دون غوی چې داخله لري ولکه ګورین بیا بچا دروغ خبره نه کولی خو پاتې شو من چا به خبرې نه کوو خو اومدغه خلکو تاسو لیدل تاسو لیدل چې دمون ځای ترالل چې بس تاسو دمون مشران او مونږ تاسو کشران نو هغه خلک شکر الحمدلله ستاسو په وجه باندې اگر خدای کامیاب کړل موږ د ډیران نه مو واغښته او تخت مو ورسو نه نه داخل دي باندې چې ما د ترز وی پری خو دو د ماما دې می پری خو دو او ستاسو لري په خدای باندې قسم می تاسو ته ما وی چې ما لوټ مرا کوي خدای له کته نشته دی ورکی په ایمان وای چې رمې دی کنه او هغه نن دا وسیله را چې د دوباره الیکشن د ما سره سوکړه دا مون سره سوکړه نو زه ما چې کوم سړی زیاتې کوي نو خدای بای ان شاء الله هغه به خدای وایي که خیر وي ان شاء الله چې والي دي که خیر او د خپلې تونه لګیا دي خپل تونه لګیا دي او دا تاسو ان شاء الله چې ستاسو همت دي او ستاسو برکت دي دا به تاسو خدای به وایي او تاسو به وخی دا قوم به وخی چې د دروغو د دروغو مزې ډېر لنډ دي او پاتې شو د کارونو خبره چې موږ شکر الحمدلله کوم څه کړي دي نو زموږ په دې قوم باندې موږ نیز بات کوو چې مونږ دل لدا کړی دی مونږ دل لدا کړی او نه به مې په یو کار باندې بوړي ستاسو دا حق او ما چې کوم دی کوم زه په الیکشن کې ګرځم په ما چې دی پر خاط ته مو پر خاط دي تا ما وی دی الیکشن کې خو ګرځو خو غوري ګوري چې کوم دی کې کار کول غواړي نه چې اغل ته خدای تاسو کامیاب کړي چې دا خلک خبر نه راغلی تاسو ته کار شروع کړي نو ان شاء الله د مونږ منګ نه پتا سو باندې دا احسان نه کوو ځکه چې دا ستاسو حق ته پتا سو باندې به منګ لګو او چې دا کوم دي دا روغ پروپاګاندا دا ټرانسفورمر دا دغړی دا روغ خبرې کوي نو دی بسم الله الرحمن الرحیم لا اله الا محمد رسول الله چې هغه ټرانسفورمر والا ما ته وي په چې کله ټرانسفورمر منګ دی کو نو چې شل زره په لګینو منګ مشه کوي سلویق زره یاد کړه نو شل زره دي د عوامو نه راغونډي کی شل زره دا عوامو نه راغونډي کی هغه شل زره خاصم پوری هغه نه پکې روپیم لړ نشي وي دا شل زره پکې لزو واچوم دا نه روپیم لړ نشي او د عوامو په څیر باندې هغه تاسو پر مری جوړ شي نو داسې منافقت او داسې بېمانی دا مزه نه کوي چې کوم د قوم شی وی او په قوم باندې لګول دي او دا مې ایمان دی چې دا خو معمولی خبرې دي دا خو معمولی خبرې دي خو د دې قوم د پاره موږ هر وخت سر پته لګیږي سر نو هر وخت دی قوم د بار پتا لګیږي نو ان شاء الله د ټول قوم ته پتا را د ټول رو بیگانو ته پتا را چې دی د قوم کلی د بار سر کړي دی او سکی کومنګ ایسم نری کړي خو د دې کلی شکر الحمدلله د دې عزت خیال نه ساتل او سر مو قربانه ته وته دی او ان شاء الله که دی نو به تیرست او نه او نه شکر الحمدلله زمون پلار زمون پلار دی دا مشران دی الله سکینا قسم مې په خدای تعالی چې یو مشر مې دما په ملامه دي ځکه چې دا پښتانه او د غیرت ډخ خلک دي او دی هغه پښتو راټینګ کړی دا
کم چې پیدا ما پلار سره کولا او شکر الحمدلله هغه په خپل پته وسمتا چې دا مون سره کوي نو ان شاء الله د دین زده توقع لرم دا توقع لرم چې ان شاء الله چې مون کم کسانو درو لري ان شاء الله چې دی له خو په مینه باندې اوټ ور کوي که خیری او دی به کامیابی زما عزت مندرونو زما د پښتو د غیرت ډکړو زما په خدای قسم دې تاسو ته دودرې کما ناصر علاغا دغه راشي چې تاسو مونږ په هیڅ شکل هم نه وغورځول او نه تاسو مونږ لکه راوټ راکوي نه په پاټه باندې راکوي ستاسو دې الله عزت کی که دومونږ پاټه کې یو او که نه یو دا تاسو مونږ له خپل دروولی یو دغه اوټ راکوي نو ستاسو دې الله ډېر عزت کوي الله دې تاسو هېڅکله نه خرابوي اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم باسر اسٹیج باندھے ناس شیر عبدالرحمن خان شیر محمد خان زمن قومی وطن پارٹی ضلعی چیئرمین کیسر جمال خان سلیم خان فرحات خان خالد خان احمد شاہ روڑ اور نور سونا ماسر پسٹیج نستی اغا او زما د نیسته زما ډیرو درنو قدرمندو شملورو مشرانو کشرانو رونو السلام علیکم زما د نیسته مشرانو کشرانو رونو ستاسو د پښتو خو ماته پته د دې نه ولګېده چې دا په کومه طریقه باندې تاسو زما استقبال وکړ او کوم عزت هم مال دلته راکړم د دې نه ماته پته ولګېده چې واقعي د نیست خلک اوس هم هغه پښتانه پښتو په کښتې کومه چې پخوا به د نیست خلک په پښتو یادېدل رونو قومی وطن پاٹے د تحصیل دا ٹکٹ کله نه چې دا پارٹی جوړه شوې ده نو په اول ځل باندې دا زموږ د 400 تحصیل ته پرېښودو نه چېرته د ایم این اے په دې سیټ باندې زموږ پارٹی ولاړه ده او نو چېرته تحصیل باندې دا ټیکټ هغوی موږ له راکړم خو چې اوس زه تاسو ته ګورم داسې نورو ځایونو ته زه ځم نو زه یم چې دا واقعي قومي وطن پاټۍ ولیدل چې دې وخت کې زموږ د مشر آفتاب احمد خان شیرپو صاحب ملګري وروڼه کشران په دې تحصیل باندې او په دې حلقه باندې ایم این اے په دې سیټ باندې ښه برابر زیات شو نو هغوی دا فیصله وکړه چې د نن نه پس په انشاءالله هر کله چې نو دا د ایم این اے دا سیټ او د تحصیل دا سیټونه به هغوی هم تاسو له درکوي زما د نیسته ډېرې قدرمندو زمونږ ملي رهبر آفتاب احمد خان د شیرپو صاحب چې څونه خدمات دي د دې علاقې لپاره د دې پښتنو لپاره هغه خو له چانه پټ نه دي څه په سټیج به زه ولاړم او هغه به زه تاسو ته یو شمارم موږ هم د هغې مشر د فوج داسې واړه غوندې سپایان یو څه جذبه چې زموږ د مشر آفتاب احمد خان شیرپو صاحب تړو کې د دې
سیمی دا خلکو دا پاراوا دا دی پختانو دا پارا اون پا آغا جذبا بانده زم دی میدان تا پا جون که جدا پا والزل راغلی دی سیاست سر تعلق زما صدا اوس نه نه دی دا دیر وقت نو او چه دا شوق می نو کری نمی چه دا پا وهم و پا سوچ که چه زبم یه ورز رازم پا ستیج بودریگم و تقریر بکوم و دیزه لچه ماو قتل نو بس قدرتی زما پا ذهن که بس یه دا غر آگه و ما ٹکٹ لائک پلائی اکرام خدای ری زمانگ دا مشران خاص کر زمانگا ملی رهبر افتاب احمد خان شیرپاس افلرین اوی پا مونگ بانده یادی را احسان موکو او ادبار موکو یوازی پا ما بانده نا پا دی غون تحصیل او پا غون علاقه بانده اوی مونگ لده تیکت راکم خبری با زدیر نوکو مرونم او نو مالا دیر دا سی دا سیاسی تقریرون نو دا مالا نرازی نوی نوی رو بچه لیز دا کوم هم زا صرف و صرف دا ویل غالا مرونو چه دا ایزت دا اعتبار زمانگا مشر یوازی پا ما نلکده ده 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 علاقه پا طول و خلقو بانده کرده ده پا تاس رونو بانده کرده ده اغیی تا پا تا او لگه ده چه دیزه که ده قومی وطن پاته یا قوت جوڑ شو او ده سیت من گتلی شو او یا ده سه انسان ده مراشی چه اغا دل ده که نورم خدمتو که ده خلقو او ده نو کی دا قومی وطن پارٹیم دلتا که نورم مضبوط شی او دا پختانا چه سونا دی وقت که پاتی شیوی دی دا کار روزگار نا بغیر دزانو هم دیر شیزونا اللہ پورا کئی دیر بستاسو خواهشات پورا شیوی و دا دیر رونو او مشرانو او کشرانو بدا سه سناسو پرلکی بلا پاتی می مو دا خبر برا غون لکو زکا چه زما ده صدر سیاد تپتا زد چه دا دیر زیاده بیا خبری اوکم از با گدونا دیپ لیار شم چه اکثر پا گدیر ایموشن شما بارال ستاسو طولو تا چه ما او قتل دا نیستی دیرونو تا دا خودشتی زما د خپل ځان نو د خپل پټې نام امیدم پیدا شو زړه می غټ شو نو دا سره تخکاری چې ان شاء الله تعالی تاسو په وجه باندې د تحصیل د سیټ په ان شاء الله مونږ غړو کوچره خدای مونږ له دا ګټه راکړه زما په خپل الله باندې دا یقین دی چې هغه څه به د لوکم کېدی شي چا دله نه کړی دې وخت کې په ناسته ناسته ما ته یو د غره یاد شو عبدالرحمن خان تاسو ته څنګه سړی ښکاري نرده د دوی والد صاحب څنګه سړی و جنوانو بالکل نو کېدی شي دوی ته زه یو سړي نوم واخلم او کېدی شي دوی وپېژنې دوست منظو فاروق سیر خان نو زم د هغه سړي واریم چې څنګه دوی خدمتګار دي نو شکر الحمدلله زمونږ هم په رګونو په وینه کې د خلکو خدمت دی په 19 تاریخ باندې تاسو د خپل قیمتي ووټ واچوئ
قومي وطن پټه له ورکه او بیا مخک زمنګ ایمان وګوره دا زما ایمان دی او دا زما وعده ده د دې علاقې خلکو سره یو روپے یو شیب هم نه ضایع کیږي هر شیب هم ستاسو خلکو کور ته ځي مونږ چې سم یو که په دې سټیج ولاړ یو که سم یو که نه مونږ یوازې هیڅ نه یو دا تاسو یې نو مونږ داسې یو بیا به څنګه مونږ هغه شی کوو هغه شی به چرې هم نه کیږي وروڼو په تلو تلو کې به زه د عبدالرحمن خان د سلیم خان شیر محمد خان زما چې دا څونه مشران دي د دې په سټیج ناست دي هغوی او ستاسو د ټولو به زه شکریا ادا کړم چې واقعي تاسو ما له دلته کې په نیسته کې ډېر لوی عزت راکړ ډېره زیاته مینه هم راکړه خو خدای چر هم کامیاب کړم نه دې نه زیاته مینه او عزت پرله درکړو ډېره ډېره مهرباني أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم بسكيت وان الناس زمون لنساتي بشران شير محمد خان خالد خان سليم خان عبد الرحمن خان او فرهاد خان احمد شارور سرا رجیساتی طول پختنو پجم بانده السلام علیکم مرگرو خبری خو طولی اوشوی او زمونگا چه ده قومی وطن پاته کم گراف روان ده ناغا داسه ده چه روز دروازی پینزه پینزه جلسی پینزه پینزه زینو تا مونگا خلق واری او اغیسا اغا یوازی ده نیستی مشر نو اغا ده دی غند علاقه مشرو ما تا یاسی یاد دی ما تا یاد دی جی چه مونگا با اکثر پا دی مل رون راتلو لدا ده اس پا با مونگا مخ که روان وا او دی با پکی ناس تو او روان با نو تاسو پا اللہ با ورو که دیرو خلق با ده عزت نا دا اغا ده تانگی اس پی نخفل موٹر نمخ که کو نو تا او غفور خان لالا اغا زمونگا دی علاقی مشر نا اغا ده غند چار سده مشرو عبدالرحمن خان تاسم ډیر خپی جنې او مونږ هم پی جنو عبدالرحمن خان دا هغه پختون سړی زوی دی او دا هغه پختو اوس پوری پر غونو کې دا د خدمت هغه وینه هغه جذبه اوس پوری په مینا کې وینه کې دا او دا لګیا دی د بی سر و سامان په حالت کې چې دا ممبر وی نو ایمینه وی نو ایم پی ای وی نو وزیر وی او د دې خپل علاقې دا غم سنځو حل کولو لپاره د مسلو د حل کولو لپاره هغه کمې منډې وای هغه کمې تنډې وای نو هغه ستاسو نم پټې نه دي او هغه د دې غونډې علاقې نم پټې نه دي مرګرو زه تاسو ته یو خبره بلو کم د نسات ځوانانو د نسات پښتنو تاسو لا خدای دا غفور خان بابا د بچو په شکل کې داسې ملګري در کړی دي چې تاسو وګورئ دا غي په علاقه کې څوک د مقابلې نشته دا غي مقابلې لا داغی مقابلی لا ستا سودا لاکے پاٹے پل صوبائی صدران راولی پل وزیران راولی پل منیگان راولی او بیا هم زدا پا یقین ویم چاگی تا عبدالرحمن خان تاغی دا خاندان تاغی دا مرگر مقابلا اگی داغی صوبائی صدرم نچکولے اگی داغی مشرانم نچکولے زا دا خبرہ دیر پا ڈاگا کوم او دیر پا واضح الفاظ کوم چې عبدالرحمن خان دی چرې هم ستاسو حقوقو باندې سودبازی نه ده کړې نه په ټرانسفارمر سیاست کړې دی نه په ګیس سیاست کړې دی نه په بجلی سیاست کړې دی هغې تاسو سره ستاسو د ورورولې سیاست کړې دی داغی ثبوت دا دی چې نن تاسو وګورئ دا عظیم الشان جلسه دا کم خلک چې د دو بجو نه راغلي دي او دلته ناست دي نو دا د هغې ثبوت دی چې دا ستاسو خدمت شوی دی او ښه په صحیح طریقه شوی دی یعنی قسم دی که څوک لس کسان راټولولی شي او بیا دونه ساعت کینولی شي
دومره په استقامت دومره پر ورولی چې دا کوم جلسه را جوړه شوې ده مونږ ډېرې خبرې نه کوم خو عبدالرحمن خان ستاسو ډاډ دی زمونږ ډاډ دی او انشاءالله د اسف کمال خان ډاډ دی د احمد شاه ډاډ دی د فرهاد ډاډ دی او د ټولو د ستوالو ډاډ دی انشاءالله مونږ به ستاسو دا مشر چې کومې پورې وي د هغه دا ښکلي ښکلي بچي دا ویرونه دا ټول د دې نه پس الله دې دی لم جنور کی چې دوی ستاسو خدمت وکړي او په د پلار نه څنګه چې عبدالرحمن خان لګیا دی او دا غفور خان بابا نوم روشن کړي چې دې داسې د ده بچي د ده ویرونه د ده خاندان د سلیم خان د عبدالرحمن خان د هغې د ټول خاندان نوم روښانه کړي انشاءالله او تاسو به ور سره ملګرتیا کوي او تاسو به ملاتړ جوړېږي مرګرو دا الیکشن وخت دی خلک ټول ولاړ دي وګورئ بچو وګورئ نو د خپل بچو د مستقبل لپاره د روان وخت د خپل کور والي لپاره تاسو هغه سړي له ووټ ورکړئ کوم کې چې د قوم جذبه وي کوم کې چې د قوم د خدمت جذبه وي کوم کې چې د قوم د مخکې کېدو جذبه وي زمونږ رور ولاړ دی فرهاد رور ولاړ دی احمد شاه رور ولاړ دی بل فرهاد ولاړ دی زه تاسو ته دا وایم او په تیره تیره چې زمونږ غټ ور دپاره کوم ولاړ دی هغه زمونږ اسف کمال خان ولاړ دی نو مهرباني وکړئ ووټ صرف او صرف ډیوی لور کې چې ټول کمې دغه ستاسو د علاقې چې کم مسائل وي انشاءالله انشاءالله که اسف کمال خان زمونږ د تحصیل لازم شو نو انشاءالله ستاسو ټولې مسلې به ستاسو په کوڅې په دروازه حل کېږي تاسو به چرته دفترونو ته نه ځئ صرف به عبدالرحمن خان له یو چټ رالیږئ او دی به هغه چټ اسف کمال له ورکئ او انشاءالله دا مې د الله تعالی نه او دا مې ستاسو سره وعده ده او د الله تعالی نه مې دا امید دی چې اسف کمال خان به د ناظمې په سیټ ناست دی او د پخپله به راپاسي او ستاسو د نسبت مسلې به همدې حل کړي زما وروڼو وخت ډېر وشو زه یو ځل بیا ستاسو شیرمحمد لالا خالد خان عبدالرحمن خان د هغه د ملګرو ډېر زیات شکرګزار یو ستاسو ډېر شکرګزار یو چې تاسو راغلی خو دا یو ستړې م وکړه دا څلور پنځه ګنټې تاسو انتظار وکړه په نولسم دسمبر په نولسم دسمبر سهار وختي به پاسې بچو وروڼو او زه به پولینګ سټېشن ته او خپل بوټونه به د ډیوې په حق کې پول کوي چې ستاسو دا نن کوم ستړې وکړه دا نن کوم محنت وشو چې دا هم په قرض زمونږ په کار راشي او زمونږ ټول مرګري زمونږ چې سونه پینلې ولاړې دي عبدالرحمن خان چې دلته کوم درولې دي چې دا کامیاب شي او تاسو لا ستاسو د دې ستړو او دغه سمر ملو شي دغه ملو شي چې دوی دلته څه کار کیږي چې هغه ستاسو په ډونو کې څه خبرې دي ستاسو په کورونو کې څه خبرې دي ستاسو په نالو په روډونو کې چې کوم مسلې دي ستاسو د بجلی کومه مسله ده ستاسو د ګیس کومه مسله ده چې انشاءالله انشاءالله هغه مونږ او اسف کمال خان تاسو ته بر وخت وکړو نو ډیره مهرباني خاد او آباد اوسې او نسردا داسې وعده وکې لا سوچت کې چې تاسو به مولا اوټونه راکوې نو لسم دسمبر به ډیوې لو